بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ریاکټ نت یو 15 لیکچر دی او په دې لیکچر کې به موږ د ریاکټ نت یو پاپولر کمپوننټس لایبرریز کور کوو. صحیح ده؟ ها تاسو په 14th ویډیو کې ولیدل چې موږ سیسس څنګه اپلای کولی شو په ریاکټ نت یو کې. بیا تاسو به دغسې CSS یوز کوئ، تاسو به خپل بټنز ډیزاین کوئ، تاسو به خپل انفوټ باکسز ډیزاین کوئ، تاسو به خپل فارمز ډیزاین کوئ. نو دا خبره ډیره مشکله شي. ټیک ده، دا ډیره ګران شي چې هر سیز دپاره خپل CSS لیکل دا خو ډیر ګران کار دی. نو د ریاکټ نت یو څه لایبرریز اویلیبل دي کوم چې تاسو ته بلټ ان مطلب کوم چې تاسو ته بلټ ان کمپوننټس درکوي، لکه بټنز درکوي، انفوټ فیلډز درکوي، دنیا سیزونه درکوي. هغه تاسو یوز کولی شئ او ستاسو ډیولپمنټ چې کوم دی هغه ډیر فاسټ شي. تاسو ته به زه 15 پلس لایبرري ښیم، خو د لکه یو نیټیو بیس دی، یو ټي سیټ، میټیریل کټ، ریاکټ نیټیو ایلیمنټس، لوټي فور ریاکټ نیټیو، ریاکټ نیټیو ویکټر لایبرریز. موږ سره یو لانګ لیست دی. صحیح ده؟ خو په دې ویډیو کې به زه صرف چې کوم دی ریاکټ نیټیو بیس کور کوم. تاسو ته به زه دا هم چې نیټیو بیس په انسټال کوو څنګه او دا به یوز کوو څنګه. دا د ما چې څنګه په نیټیو بیس باندې کلیک وکړو نو دا ویب سایټ ماته کولو شو netio-base.io. زه په ډاکومنټیشن باندې کلیک کوم. لومبی تاسو ته زه کمپوننټس هم چې دا موږ له څنګه کمپوننټس راکوي، څنګه ایلیمنټس راکوي کوم چې موږ یوز کولی شو. صحیح ده؟ نو سوري زه دا په نیو ټیب کې کولاوم. اوکې، دې ته وګورئ، دا موږ له بیجز راکوي، بټنز راکوي، کارډز راکوي، چیک باکسز راکوي، ډیټا پیکر، دونه سیزونه موږ له راکوي. صحیح ده؟ نو د سٹارټ نه د فرست نه سٹارټ د دې نه سټارټلو چې اناټ می دا څه ته وایي. دې ته اناټ می I don't know چې اناټ می څه ته وایي، خو زه ځم بټنز ته. دې ته وګورئ، دا موږ له داسې قسمه بټنز راکوي. کوډ ته تاسو وګورئ، انتهایی کوډ ایزي. صحیح ده؟ تاسو موږ به کوډ اپلای کوو. ها، موږ به دا کوډ اپلای کوو. بیا که تاسو دې نه پس دې ته وګورئ، دونه قسمه بټنز موږ ته میلاویږي. دې ته وګورئ، بټنز کې موږ آیکان یوز کولی شو. ډیسیبل بټن موږ ته داسې میلاویږي. بیا موږ ته کارډز میلاویږي، کوم چې بوټسټریپ کې څنګه کارډز دي هغه موږ ته دلته هم میلاویږي. بیا دې ته وګورئ، کلیکیبل نه دي خو موږ ته لیست میلاویږي، دا هم کارډ دی. بیا موږ ته چیک باکسز میلاویږي. دې ته وګورئ، څه داسې قسمه چیک باکسز، ډیزاین چیک باکسز. بیا دې ته وګورئ، سویپر، موږ ته سویپر میلاویږي. بل موږ ته پیبز. صحیح ده؟ دې ته وګورئ، موږ رایټ ته لیفټ ته تللی شو. موږ ته فوټر ټیبز میلاویږي. فوټر ټیبز که زه زوم آوټ کم کېدی شي چې ته تخکاس. دې ته وګورئ، دا فوټر ټیبز موږ ته میلاویږي. موږ ته ډېر سیزونه میلاویږي. دې ته وګورئ، دا هیډر هم موږ ته میلاویږي، فارمز موږ ته میلاویږي. موږ ته دې ته وګورئ، پلاټینګ بټنز موږ ته میلاویږي. پلاټینګ بټنز داسې دې ته وګورئ، لومبی پلیس هولډر وي، خو چې کله زه پلیس هولډر چې کله زه ټیکسټ انټر کړم نو یوزر نیم بره لاړ شي. نو راځئ چې انسټال وکړو، په خپله یوز کړو. صحیح ده؟ زه ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوم او دا یې کمانډ دی. صحیح ده؟ ما خپل پروجیکټ چې کوم دی په ایکسپو کریټ کړی، نو زه به دا کمانډ رن کوم. صحیح ده؟ خو زه یان نه یوز کوم. که تاسو یان یوز کوئ نو تاسو به دا کمانډ رن کوئ. که تاسو NPM یوز کوئ، که تاسو یان یوز کوئ دا کمانډ رن کړئ. که NPM یوز کوئ نو دا کمانډ به رن کوئ. صحیح ده؟ دلته یان ایډ دی، دلته NPM انسټال دی. ما آلریډي دا کمانډ رن کړی دی. صحیح ده؟ ما آلریډي دا انسټال کړی دی. بلکې که تاسو ته یو ایرر راته نو تاسو دا سیزن کې انسټال کړئ. ها، د دې کمانډ نه پس که تاسو ته ایرر راتو نو تاسو دا کمانډ رن کړئ. دا کمانډ به رن کړئ. ښه، زه درته ښیم.
webpack config دا لایبرری به ځان سره انسټال کړئ دا کمانډ برن کې npm i expo دا کمانډ دی صحیح ده ښه بیا به دا هم انسټال کړئ صحیح ده دا کمانډ شو یو کمانډ دا کمانډ شو دوه کمانډه دریم دا کمانډ به انسټال کړئ صحیح ده که تاسو ایکسپو یوز کوئ صحیح ده زه تاسو ته ایکسپو سیټ اپ ټیچ کوم ځکه چې ما سره پروجیکټ د ایکسپو دی که تاسو پروجیکټ په ریاکټ نیټیو کریټ کړي نو په ریاکټ نیټیو سی لی کریټ کړي بیا دا سټیپس فالو کوئ صحیح ده اوس زه دا کوډ کاپی کوم دا زما که تاسو وګورئ دا اپ ډاټ اوس زه خپل سکرین زوم برابر کوم دا اپ ډاټ جی اس کمپوننټ دی کلاس بیسډ کمپوننټ دی او که دلته تاسو وګورئ مونږ سره کنسټرکټر دی مونږ سره څه پراپس دي مونږ سره سټیټس دي کمپوننټ ډیټ باونډ میتھډ دی په کمپوننټ ډیټ باونډ کې مونږ څه پانټس یوز کوو صحیح ده کله چې زمونږ پیج کمپلیټلی لوډ نه وي کله چې سکرین کمپلیټلی لوډ نه وي نو مونږ لوډر شو کوو چې کله کمپلیټلی لوډ شي بیا موږ ټیکسټ شو کوو صحیح ده دې ته وګورئ زما ټیکسټ بره شو کیږي ښه زه داسې کار کوم چې زه لیکوټي سټایل یوز کوم انلاین سټایل موږ داسې یوز کوو ښه مارجن ټاپ او زه ول ورکم 100 صحیح ده نو اوس تاسو وینئ دا دلته راغله صحیح ده ښه راځئ چې اوس یوز کو کمپوننټس ته زه لاړ شم اوکې کمپوننټس ته څه یوز کو راځئ بټنز یوز کو اوکې بټن ښه زه دا کاپی کوم اوکې هیډر تاسو که غواړئ چې موږ سره هیډر راشي دې ته وګورئ دا پاس هیډر نو تاسو به د کنټینر نه کنټینر کې دننه دلته زه دا سټایل ختم کړم هیډر به ما ته راته امپورټ کوم کوم دلته هیډر امپورټ هم کوم اوکې د نیټیو بیس نه صحیح ده نو ما سره هیډر راغی دې ته وګورئ دا بلو ایریا دا ما سره لومبۍ نه وه صحیح ده ښه هیډر که تاسو په ډیټیل ګورئ تاسو له به دلته درکړي زه چې لاړ شو هیډر ته په ډیټیل ښه ځې دا هیډر راغی اوکې د هیډر له به ټایټل څنګه ورکوو دې ته وګوره دلته ما ډایرکټلی هیډر کمپوننټ یوز کړی دی په ځای زه دا ټیکسټ یوز کوم دلته هیډر کولو شو راځئ چې ایچ ټي ایم ایل په کنسپټ زده کو هیډر ټیګ کولو شو هیډر ټیګ بند شو صحیح ده بیا پکې لیفټ دی دا لیفټ څه چل کوي دا اصل کې دا لیفټ دا آیکون دی صحیح ده ښه زه دا کاپی کوم بیا ما سره ټایټل دی نو ټایټل تاسو وګورئ ټایټل دا دی ښه دا ټایټل دی دا پاس او دا ورپسې سب ټایټل دی صحیح ده زه دا لیفټ او دا سیزونه امپورټ هم کوم د ریاکټ نیټیو نه نو اوکې زه دلته کاما یوز کوم ډیزاین ما سره برابر نه راځي I don't know why خو خیر موږ ډیزاین خبرې نه کوو زه دې ټایم کې صرف هر څیز ختموم او زه صرف ټایټل پرېږدم صحیح ده هغه ټایټل هغه دی راغی لیکوټي اوس صحیح ځای باندې نه دی ښه موږ ځو خپل بټنز ته دې ته ګورئ ښه موږ څو قسمه بټنز کریټ کولی شو دلته ګورئ یو منټ دا زه په کنټنټ
دی کنټینټ کمپوننټ کې باندې یس او صحیح وایي ځکه چې مونږه امپورټ کړی نه دی دې سیزونو زه نه میټاوم ضرورت خو نشته یې خو مونږ ته د سب ټایټل ضرورت نشته د باډي لیفټ دا سیزونه ریموو کړل مونږ سره صرف ټایټل دی په هیډر کې آی هوپ چې دا به اوس کار کوي ته وګوره مونږ سره څنګه قسمه بټن راغلی پرایمري وغیره تاسو دې ته وګوره مونږه بټن کمپوننټ یوز کوو دلته مې ورسره څه لیکلي لایټ نه وایټ بټن راغلی تاسو وګورئ دا لایټ کلر بیا پرایمري سکسیس که تاسو ته بوټ سټریپ پته وي نو دلته وګورئ دا نو تاسو په ایزیلی پوه شوئ نیټ یو بیس چې کوم دی یو قسمه بوټ سټریپ دی صحیح ده د څه دپاره د ریاکټ نیټیو دپاره که تاسو دا لایبرري نه خوښه شوي تاسو بله ټرای کولی شئ تاسو ټي سیټ ټرای کولی شئ تاسو میټیریل کټ ټرای کولی شئ تاسو بله هم ټرای کولی شئ خو دې ویډیو کې تاسو ته ما دا شو کړه چې که تاسو ویب ډیولپمنټ کوئ نو چې کله تاسو ویب سایټ ډیزاین کوئ تاسو د سی اس اس په ځای زر منډه وهئ بوټ سټریپ له صحیح ده ځکه چې هلته موږ ته بلټ ان ډیزاین میلاویږي ګریډ میلاویږي بټنز میلاویږي کارډز میلاویږي بہت ډېر شي څیزونه میلاویږي دلته چې کله تاسو پروجیکټ جوړوئ نو تاسو به هر څیز خپل نه جوړوئ څنګه چې تاسو کله ویب سایټ جوړوئ تاسو هر ټول کار په سی اس اس کې نه کوئ تاسو بوټ سټریپ یوز کوئ بیا سلیکټ ډېر کسټمایزیشن په سی اس اس کې وکړئ دلته ریاکټ نیټیو کې چې تاسو کله پروجیکټ جوړوئ نو تاسو به نیټیو بیس یوز کوئ یا د نورو هر یو کې که تاسو کومه لایبرري خوښه شوه هغه به یوز کوئ او بیا به سلیکټ ډېر سی اس اس اپلای کوئ څه کسټمایزیشن به راولئ چېرته به الاینمنټ برابروئ چېرته به کلر چینج کوئ نو زه امید لرم چې په دې ویډیو به تاسو پوه شوي او تاسو ته به د نیټیو بیس د امپورټنس پته لګېدلي څنګه چې بوټ سټریپ امپورټنټ دی د سی اس اس دپاره یا د ویب ډیزاینرز دپاره داسې نیټیو بیس امپورټنټ دی د ریاکټ نیټیو ډیولپرز دپاره صحیح ده نو دا څه خبرې وې د ریاکټ نیټیو د کمپوننټس لایبرري ریلیټډ که تاسو زما چینل نه یې سبسکرایب کړی د اوسه پورې نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ صحیح ده ځکه چې زه داسې نورې ویډیوز د ویب ډیولپمنټ ریلیټډ ویب ډیزایننګ ریلیټډ یا موبایل اپس ډیولپمنټ ریلیټډ داسې زه ویډیوز اپلوډ کوم نو چې کله زه ویډیو اپلوډ کوم تاسو ته به نوټیفیکیشن میلاویږي صحیح ده د دې نه پس د موبایل نه اپس نه پس زه به په آرټیفیشل انټیلیجنس باندې هم ویډیوز ریکارډ کوم زه به په کمپیوټر ویژن باندې هم ویډیوز ریکارډ کوم زه په مشین لرنینګ باندې زه به په ډېر شي ټاپکس پسې کور کوم